مناکو تنکو دا شهیدان وینای تانا چکم کلی کی چیرې شو ډی سی سوات راغلو ال تکي په دې کلی کی چیرې کې د جماعت اسلامي زلمه رهنما سید اظهار الله صاحب هم موجودو د دوی سره خبرې کوو چې دی د کلی کی چیرې کوم شو د دینه مطمئن دی او کنه اسلام علیکم جی وعلیکم السلام دینه مهرباني نوی دختر خان د کلی کی چهرې په اغله بزده وې مچ دا ډیر خپل اټ پام دی چې خلک راشي او خپل مسائل وې او داغه د مسائل هغه ته په اسانه باندې حل میلو شي او کم اعلی چارواکي چې دا ټول موجود خو افسوس خبره او د افسوس مقام په کې ده چې دا کلی کی چهرې شنو بده کې سریپ او سریپ د تحریک انصاف یو سو خلک ناسو او ډیر په یو طریقه باندې دا محدود کړي او کلی کی چهرې پټ کړي و چې د سریپ د تحریک انصاف خلک راشي او هغه بدل لګي ویل کې څنګه چې تاسو ولې ټولو چې بس هر سټی روان دی سہولیات دی او سوات او بیا د علاقه مال مال لو چا د تکلیف نشته او جنت جنت دینو خبر دا کوم چې دا خدای ما مخه کو چراغله مسلې حل شي نو هغه دی پټکلاو کوشش دا وګ چې سوګ دی کلی کې چیرې نه خبر نشي تاسو یقینا دا مطلب دی چې په کلی کې چیرې کې سرکاري خلک او د حکومتي پارټي خلک ډیرو او عام ولس په کم وو بالکل عام ولس خو به ما سیرا شاندبلې پارټي و نور خو عام ولس هم نو سرکاري خلک پیټي ولا نه زه مونږ به د دوه درې کسان بارای و ها تاسو جنگلاتو په حوالہ ډېر سخت خبرې وګړي دا پرس کا زمونږ د ایس ڈی پو سه بیا جنگلاتو بل یو افسر دا په عدالت کې چیلنج کې ثابت پي گئی بالکل جی کله چې مونږ دا سټیپ اغستو او کله مونږ دا قدم وشته او کله مونږ دا ایشو راوچته ولنه مونږ دومره همور کوکو چې مونږ د دې ته تزان ورسو او یو یو خبره دا به مونږ الحمدلله ثابتو سمره د کرپشن خبرې چې مونږ وکړي سمره چې د کرپشن ایشوز مونږ راوچت کو په دې کې یو یو پوینټ او یو یو خبره بالکل مونږ پروف کو او که ثابت او نه کړی شو دا ورته بالکل چیلنج په تور باندې چې لاړ شو عدالت کې چیلنج کوي دا اغه ځنه مو ان شاء الله د سر خورو نه راځي چې زموږ سر ثبوتونه ټول پراته دي مونږ په تیر حکومت کې صوبای حکومت پاکستان تحریک انصاف پاغه کې چې جنگلاتو کمیشن راځي شو نو ضرب کاروایو شو اکثر به افسر تلغه معطل به کو سبل سم مسله به پیدا کړه هغه هغه حالات پټک شو تاسو دا کم وخت نه لګیای بار بار دا خبره کوي ولې د افسر خلاف کاروای نه کیږي څه خاص وجه شته بالکل جی د دې افسر د وجه نه مونږ تاسو په چینل باندې ځکه چې دا یو مضبوط چینل دی په دې باندې مونږ رالو مونږ خبرې وکړې مونږ باخیده ته ثبوتونه ګجرا شي تاسو وګورئ چې په دې ځای کې په دې انداز باندې کرپشن شوی دی خو د افسوس خبره ده چې په هغې باندې اکشن نه شي اخیستی کېږي مونږ په دې سوچ باندې مجبوره شو چې ولې یو ایس ډی پو دومره لوی کرپشن کوي په کرونونو کې روپۍ او د ځنګلونو تباهي کیږي او ولې نو هغه بیا یو خبره به کېده سې وکړه چې ما ته په شا باندې څوک ولاړ دی نو هغې نه مطلب دا شو چې ما ته د وزیر اعلی صاحب فیملی په بیگ باندې ولاړه نو که زه څه کوم هغه به کومه نو زه وایم چې زمونږ هغه عمران خان صاحب ویژن خو گرین پاکستانو هلته کې ځنګلاتو کټای شروع ده بیا یو کرپ سړي ته سپورټ ورکول اشاري دي چې زه ولې یو کرپ سړي ته سپورټ ورکوم زما څه مجبوري یعنی دي آیا زه ورسره شامل یم په دې کرپشن کې د دې نه خو بله وجه نه شي کېدی ځکه چې زه یو کرپ سړي ته سپورټ ورکوم او د هغه بچاو کوم نو اټ مینس چې زه ککړ یم په دې کې مینا کتون کو دا سید اظہار اللہ د چا تعلق ته جماعت اسلامی سره ده او په دې کلی کې چایرې کې د جنگلاتو په حوالہ ډېر سخت خبرې کړې دغه هم د تاسو سره شریکو دا شته خبرې هم تاسو اورئ